پورا کیسا پکارو رور دا اختر دا پارا خو خولی خولی جوڑی لی و سورا و اخلا خدا سیره تروا بخلا ما لکه پتہ ہونا لگی دا چی کم خوال آڑا یار دلتی چر تغیب اشپا سبا آخلا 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 دکان کی نستر او دیخو دو یار سبا وای ورتا دی چل لگا نا چی نمبر خوز رشتا کن او شتا دیر زیاد قتلو ما تی قتل او کن پچامو ہونا غرب زیر سریم کن زیر سریم بس نمبر ریڈی کن خواه راچی کن خسته خسته ډیزاین راغلی دی خسته خسته جوړی راغلی دی په دې کې نور کلرونه هم شته ستا پکې کومه جوړه خوښه ای کنه جوړه تاسو پکې خوښه کوي نور کلرونه خیر مونږ درکو درلا بیا خوراکې د تاسو سره دي دا خو ما سره نه دي دا خو خوراکې تاسو ته داسې ګوري لکه سوداګر چې سروې ګوري په غاښونو دې ګوري چې په غاښونو پوره دی او که نه بچیان تاسو ته څه په کار دي جوړې اخلو که نه چالې اخلې ځان دپاره دا خو د زنانو دوکان دی ښه استاد زمونږ خیال نه ولکه مونږ غلط دوکان ته راغلو ښه خفه نه شې یار زه ورشه ځه ځان سوداګر جوړ کړه دا لر نه ده په دې لاړ شه ځه راځي خوريانو دا وګوره څونه یخ دکان دی همدلته ورته کینیږو ښه راځئ کینې السلام علیکم وروره وعلیکم سلام په خیر راغلې خوريانو خیر رسې وروره داسې چل دی که نه یو څو جوړې راواخله زما د تره لور واده دی که نه هغې ته ګفت دپاره اخلو یو څو جوړې راواخله مونږ یې پکې پخو که نه خورې کم رنګ جوړې هم پکار بس راواخله یا داسې نکریزي کله راواخله یا نارنجي کله راواخله یا تو را واخل مو می پکې خو خو خا خا لګه دې خورا شه دا جوړې ورته و خایا دا واله خور او بعد څو نه خېست جوړه دا کنه ا ډیر وی ولی رور ځان دې خو خنه شو هغه څنګه مونږ ته کوي تور جوړه یاد کړی وګنه دا تور دې کنه تور دې خپل پټه خو خړه ده کنه دا مونږ نشو خو خا لګه راوړه بل ورته راوړه دې کله راواله دا والا دا خولې کړه دام سم خېسته ده ماشاءالله زا ولی دا خوال څه یو رنگ ته دي که نه زه بله به ته وښیې لکه بله هم راوړه بله خېسته جوړه راواله خېسته نه وي کله راواله دا خولې جوړه ده دا واله د تره لور مې ده که نه بیا به راته لګي دا خولې دی وا څونه خېسته ده دا په څو روپۍ ده دا به وشي اته زره کې اته زره ګفت ورله اخلو واده دپاره جوړه ورله نه اخلو نو صحیح دی که نه خورې ګرانې دي جوړې ګرانې دي که نه ګراني راغلي ده هر څه کې ګرانې ده داسې کار دی که نه جی جی چې دا کلر مې خوښ نه شو سور کلر ښه بل کلر راواخله دا والی خور دا ښکلی کلر دی ښه یا خدایا مړی له خو نه چې تاسو سپین جوړه را پسې راوړله نو تاسو څنګه نو کلر راواله کنا الکه نوې کلر ورته راوړم نا دا والا دا دا خو دې دا تا جوړه را تاسو ښکاری ښه او د دې مریټ سیم دی سیم ریټ دی یو ریټ دی دا به اخیری پسو وشي دا به اخیری اونیم زره کې وشي نیټ خو صحیح دی خو داسې کار وکړئ لکه بل رنګ ورکې راوالئ خسته شانتي لکه بل راوړه دا وګوره خور دا ډېره زیاته ښکلې ده یار خسته ښکاري د دې شلوار نه خو اوسه نه کلر تلی دی دا وګوره نه دی تلی خور کلر یې همداسې دی ته پوهېږې که مونږ پوهېږو مونږ ته پته ده که نه دې نه مخکې ما یو جوړه وړې وه د هغې شلوار نه بیا کلر لاړو بیا مې ورته بل شلوار کتلو چې بیا مې راړو شلوار بیا کمیس نه کلر تلی و دا څنګه جوړه کړه مونږ یې ذمهوار یو چې لاړو واپس یې راوړه لکه بله ورته وښایه صحیح کلر راواخله ستاسو منم والله چې دا وګوره دا اوس وګوره پیروني کلر راپسې راوړه تاسو یو هم نه خوښېږي نو زه درته کوم کلر راوړم نو صحیح کلر راواخله که نه وي پیسې درله درکوو چې الله په نامې خو یې نه راکې دا وګورئ دا وګوره مچر دانې راپسې راوړله نو ما شو ولا جال دې راپسې راوړو دا وګوره تا نه جوړه ښکاري دا سټایل دی خورې سټایل دی سټایل دی صحیح دی منمه دونه تم ځان استاد مه جوړوه راوړه لکه بله ورته راوړه تاسو اوس پخېږي نه خورې نو تا خو راپسې بیا سره جوړه راواغېشته ډېره زیاته ښکلې جوړه ده خور او خېسته خو ده ښه هلو دینسکي یو دا څه وې رښتیا وې با
پس دا دې مونږ درلو ښه راځي ښه ولې خور خیر شه جوړې مې خوښې نه شوې نه نه بس جوړې مونږ نه اخلو ښه نو خدای ظالم دې دومره تکلیف ته بیا څه لا راکول داسې چلې وروره خپه نه شي سړکې دې سرام نه شي مونږ جوړې نه اخېستې زمونږ ټسپرمر سوځېدلې وو که نه اوس راته رینګ رالو وایي ټسپرمر صحیح شو نو اوس مونږ ورځو ښه مونږ به دوکانونو ته د دې وجې نه راتلو مونږ ویل چې د اې سي ته لږ کینو هواګانې راباندې ولګي راځي داسې په غذا وخت یو راشه مړه لکه دا بندې کا څنګه جوړه دې خوښه شوه خوراکې ورونه جوړه مې خوښه شوه خو دا به را لاخیري به شپږ نیم زره روپۍ راکړې شپږ نیم زره شپږ نیم زره خو خپل خرید هم نه دی خو خوراکۍ چې تاسو دومره چیر چار کوئ که نه ستاسو دپاره به شپږ نیم زره شوه صحیح ده او که نه زه ډېر ټایم نه ستاسو دوکان نه کپړې وړم خیر ډېر ټایم نه خو نه راځي زما دوکان خو اوس اوس کولاو شوی دی او دا به درکړم خیر دی داسې دوکان نو ستاسو په شان دی نو زما په رنګ دوکان مکمل پلازه کې هم نشته دی ښه ستاسو په شان دی یو کس به پکې ولاړو مېکه تاسو یې ښه ښه ده صحیح ده دا خبرې پرېږده خوراکۍ بس پیسې راکوئ صحیح ده پیسې والا دا والا رورا ما سره 15000 روپے دی کنا سبا بیا را شم 15000 روپے بل سبا در کما 15000 روپے دی او ما نو رګه غستی نی سبا بدر بیا در کم 15000 روپے خزه سید نو نو چې خام مخای بیا راوړې سید ها مون خورا کې دا واخلې ها سید 15000 روپے بل سبا بیا راوړم ها ز سید سید استاد ها اسنه پیسې له سبا لرونډې ته دغه مو څه خامه خبر وړي زما په پوره پوره باور دی ها مسینګ به وړي او کپڑے یې وړي شاګرد دی شاګرد وو څه خبر وګړي کار مال را سبا جوړي سنبالي کا صحیح دی صحیح دی رورا تا ما سره څنګه کار وکړو اسې درته دلته خور خور ویلو په دکان کې درته 3 پیسو خورو او چې کور ته لاړم بیا 2 پیسو کمیس پکې نشته ری تا ما سره څنګه کار کړی دا وګوره څنګه جوړه درا کړی دا تاسو چل دې خور تاره تویل څه سبا راځم نو ول سبا را لې 1500 روپے راکا او کمیس په لزه در کما صحیح ده 1500 روپے خو درما سره خورلې نه دي ها دا والا دا والا 1500 روپے ها ها دام والا دا دی والا کمیس زبر زه خورې ها والله استاد منم دې کمپلیکټ یو سره کو پیسې د لغپل راوړي ما خو درته ویل کنه شاګرد دي شاګرد اوسا دې زانه اوسه غره خپويګا ما زما ور سره د سر په پانس پین شول وای والله شي ښه دا وګوره دې را سره کم کار وکړو مې جوړ را دا 15000 روپے پرې وتا خو زی پاګه پیسو روړو باندې مجبور کما ما دې پلاجې ته بس بیا را سره رانه شم خدای دکانداران بل چا پلار دوکې کی مې دې ته ال گئے دا جوړو ګورې دم خو خره تورا او دا جوړه مې خوخه دا پېکې بس ها پېکې امي پېسې ورکا چور بری بچي دول زرا دا والا رورا زه بس مې لاړو ها زه ورځې خورې په مخه مې خا نو سي اسلام علیکم کډه رې خې زنانه وی سره چېړونو کو یار ډېرې کې کپڑے واغسته ولا دی خو پکې خبره مونږه که زموږه داسې ګاک لګي او کنه بالکل موري ورځه لکه دې خوشا موري السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جان خیر سی بھائی جان جوړه دی واپس والا ولی بس مونږ نه آلو څنګه خو خدین شو که څنګه نه زمانه شو خو ها خاص نه ولا اوستاد دی خو راشه بل جوړه ورته وخه دا سه چل دی کنه ورا ما بل دکان کې خو خکړې ز باغه جوړه عالمه څنګه دی بل خو خکړې دا د استعمال کړې دا نه دی استعمال کړې وګوره کنه ودریګا زې چې کومه کنه ولا کوم استعمال کړې دا دا وګورئ نه دا مې استعمال کړی استغفر الله لا لا دا وګوره واده دی پکې تیر کړی دی پوره یو مجمروجی پکې راوړی دا وګوره دلته مرا تختو شرمولي ورجی دی پکې ورجی دا چې چلی دا جوړه زمونږ ډیره زیاته خوخه ده مون خاص کړه شکریا د پاره راغلی زه ورته مورې مخ کې کیږه ډیره زیاته مې خوخه ده پانی زګا پانی زګا مې دې ته الله کوي